الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله. رضينا بالله ربًا وبالإسلام دينًا وبمحمدٍ صلى الله عليه وآله وسلم نبيًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. عزت من دو حاضرين أوريدنكم الله جل شانه پخ پل مبارک کتاب کے فرمائے: یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر. اللہ تعالی تاسو باندے آسانی غواڑی او نہ غواڑی پا تاسو باندے سختی. اللہ پاک تاسو تا آسانی خواہ کرے دا، سختی تاسو باندے نہ غواڑی. ذکر اللہ بے حد مہربان دے، دیر کریم ذات تے، ارحم الراحمین دے. نو آغا تاسو تا سختی نخوخی، تاسو باندے آسانی کول غواڑی. دغی وجنا اللہ جل شانہو عباداتم کم مقرر کردی دی، نو داغی و اندازہ دا روجیوی نو دشماری و سغرزی. خلق وی روجرالا او بیا چی گوری نو اغا مبارک میاش اغا اختتام تورسی. چا سرے چی قدری ای ورپس جاڑی اغی الودا الودا رمضان الودا. رمضان چی رخصتی نو جاڑی ورسر چی دا خدا سے میاش وا چی پدی کی پا نفل باندی مونتا دا فرض و ثواب ملاوی دو، او پا یو فرض باندی رات دا او یا فرض و ثواب ملاوی دو. روجہ دار کبا ساغستا نو پا دی اسی ساغستو باندیم دیتا دا یو ذل سبحان اللہ ویلو ثواب ملاوی دو. نو دم را مہربان پروردگار چا غدا دا رحمتون دا میاشم دیم دشمار رزی گرزولی دی چی دشمار یو سو رزی دی او اغا دی پا تیری دو دی بلکہ تیرہ شو. نو دا دی دا انسان عقیدہ چی اللہ منسل سختی نکی. اللہ پا منگا مہربان دی او دا احکام چی دی دا فرائز چی دی دا زمان دا علاج دا پار دی. یو ماشون بیماری او اغا تا تراخ دارو تا ورکے او ماشون خلا بند کردی دا شن دی بند دی او تبه دا. نو دا مور او دا پلار دا غواری چی دا ماشون دی دوائی او خوری. اس دا بچه چی دی نو دیوی دا دوائی ترخه دا اغا خلا بند کردی دا نی خوری. دی دوران که دا پلار او دا مور دا ماشون کلک رو نیسی، لسون امونیسی، خپیمو تا قابو کی،
او خلم و ته په زور باندې کولو کی او بیا و تا غد وای په خلو کې ورواچ. نو مونږ تاسو به دا سوچو کو چې د مور او پلار دی بچی سره خو کو که بدی ور سره وک. نو د دې جواب دا دی چې خې ور سره وک. که ماشوم ډیرم پړه کې وای چې د مور پلار ما سره زیاتې کوي وګوره په زور باندې را باندې تراخه دارو خوری او کله کې رانی ولې مزو ته جاړم او دی دواړو ځنی ولې. نو ټیک ده د ماشوم به د خپل عمر او د خپل ذهن مطابق دغه سوچ وي خو مور او پلار ته دا اندازه ده چې دا دوایي که خیر دی اخري نو الله به ده ته شفا ورکي. نو هغې هم دردیږي زړه نه غواړي چې دا بچی دې وجاړي او د سره دې مونږ زور وکړو. که ده په کلاره باندې دا دوایي خوړلې وي مور او پلار به خوشحال پاتې شي و د هغې زړه ته هم تکلیف رسي چې دا بچی جاړي خو هغې په دې نتیجه رسېدلې دي چې هم دې کې الله د ده علاج ښې دی. نو همدغه مثال له دې احکامو دی که څوک ویره حج خو ډېر ګران کار دی که څوک ویره جهاد چې دی نو دا خو ډېر مشکل کار دی کپرې پکې الوزي دومره سختې مرحلې پکې راځي که څوک وی دا زکات ورکول هم ګران کار دی پیسې به تا ګټلې او ورکې بیا بیا بل ته او که څوک وی دا روجې کله ګرمۍ کې راشي کله یخنۍ کې راشي دې کې هم کله کله انسان تکلیف محسوسوي کله وی اوږې شم کله وی تګې شم. دارنګه عبادتو کې مونځ دی نو که یو سړی وایي شپې وړې دي او د سارې مال خوب راځي خو شریعت وایي چې نه اقیم الصلاح باندې عمل وکړه مونځ قائم کا جمع تراشه. نو بظاهر دا کارونه ګران دي لیکن دې کې دنه زموږ دپاره ډېر خیر پروت دی. ماشوم که دوایي نه خوري نو پلار خفه کیږي مور پریشانه ده او که هغه دوایي وخوړه نو هغوی به خوشحاله شي. نو مونږ که عباداتو کې سستي کوو نو دې کې به زموږ نقصان وي الله پاک ته پکې څوک نقصان نشي رسولی. عباداتو کې څوک سستي وکړي په روژه کې یا په زکات کې یا په حج کې یا په جهاد کې یا په منځونو کې نو دا به د هغه انسان خپل نقصان وي الله ته خو څه نقصان نشي رسولی. نو مهربان خدای زموږ دپاره علاجونه رالیږلي دي زموږ دپاره د ثواب کارونه رالیږلي دي چې ټیک د لږ غوندې تکلیف به زما دا بندگان برداشت کړي تنده او لوږه به هم پرې راشي په جهاد کې به منډې هم ووایي شهادتونه او زخمونه به هم پکې راشي په حج کې به هم وکړېږي خو په هغې به دوی ته څه ډېر لوی اجر زه ورکم دومره لوی اجر چې آخرت کې دی بیا هغه اجرونه او ثوابونه وګوري نو شهید به وایي چې کاش چې زه یو ځل نه وې شهید شوی یو ځل شهید شوی وی بیا راژوندی شوی وی بیا شهید شوی وی بیا ژوندی شوی وی او بیا شهید شوی وی او دا سلسله هم داسې جاری وی ځکه چې هغه ته کم اجر الله ورکوي او کم ثوابونه هغه وویني هغه وایي دا یو ځل سر قربانول دا خو څه دومره غټه خبره نه ده پکار ده چې بیا بیا زه شهید کېدی. دارنګه ذاکرین چې ذکر کوي دی به هم دا خواهش کوي چې کاش چې مونږ نه کوم وخت په غفلت کې تیر شوی دی چې دا په غفلت کې نه وي تیر. وګوره په دې ذکر الله څومره خوشحالیږي او څومره اجرونه ذاکرینو ته ورکوي. نو مونږ دا وخت ولې ضایع کولو په دنیا کې دا وخت که مونږ نه نوی ضایع شوی نو څومره به ښه وه هغې پسې به بیا انسان ارمان کوي. نو الله جل شانهو آسانی غواړي سختی په چا باندې الله پاک نه راولي. نو احکام د شریعت هغه عملي کول پکاري د هغې هغه فایدې ته کتل پکاري. دا د سړی نه وایي چې دا خو ګرمي شوه او دا خو پکې کارونه هم کول دي او دا خو به لوږه راځي او تنده به راځي. نه دې باندې الله چې مونږ ته کوم اجر راکوي هغه دومره ډېر دی چې دا هغه اجر په مقابله کې دا تکلیفونه اسم نه دي. نو الله ډېر مهربانه دی هغه هیڅ بې حصه چاته تکلیف نه ورکوي. دا احکام د شریعت چې دي دا زمونږ د فایدې دپاره دي. خو مسلمانان وروڼو دا یاد ساتئ چې د شریعت احکام چې کوم علاج دی هغې سره پرهیز لازمي دی. ډېر خلک هغې پرهیز نه کوي روجی نیسي خو پرهیز نه کوي روجی به نیولی
او غیبت بکئی روجی به نیولی وی او دروغ نه بزان نه ساتی در رمضان شریف نه مخ کی چکم گناهونه د کول پر رمضان شریف کې مغه گناهونه کئ د الله جل شانه هغه خوف چې څنګه مخ کې ده پړه کې نو رمضان شریف کې هغه خوف خدا پیدا نشو بس پښمنه دی او روجه ماته دی او خوبونه دی او وی روجی مونی وی او حالان کې د روجه چې کوم مقصد او هغه د تقوا حصول پاغه کې دې سراسر ناکام دي تقوی نه ده حاصل شوی ځکه غیبت نه ځان نه دي ساتلې د دروغ نه ځان نه دي بچ کړي د حسد چې کومه بيماري بده کې مخ کې وا هغه پکې اوسم شتا پر دې حق مخ کې موالو اوسم وای کم دروغ چې مخ کې وي هغه سلسله اوسم جاری ده نو تا کې څو خیر رالو او څه فائدہ ته حاصل کا د رمضان المبارک غفویزات د تراوه غ برکات د تهجد غ برکات د پښمنی اغي علاج سره سره چې کوم پاره ستا ته پکار و هوتاونه مونږ مثلا نو غواړو چې د جمعه د حال دی د دې یخشي د دې لپاره مونږ یو ایسیو لګولو او یخه هوا را شروع شو نو دا غي د لپاره به داسې کوو چې د دروازې به ته بندو کم کړکی چې کولاو دی اغه کړکی بم بندو ولی بندو دې د لپاره چې ایسی لګیدلې دی نو ایسی یخه هوا کوي او د بار نه ګرمه هوا راځي نو چې مونږ د جمعه ته حال یخول غواړو نو دا غي د لپاره به دا ضروری وي چې ګرمه هوا په کومو سورو باندې او په کومو دروازو را دننه کیږي نو چې هغه دروازې او هغه کړکی وته مونږه بند کو نو چې هغه مخالفه هوا بند شي نو لږ وخت کې به کمره او حال دا به یخ شي او ستا هغه مقصد به حاصل شي او که ته وایې چې نه ایسی به هم لګېدلې او دروازې به هم کولووي کړکۍ به هم کولووي بار نه به ګرمه هوا هم راځي نو بیا مسلمان وروره ایسی به دې بیا کار نه کوي کمره به دې بیا نه یخېږي ګاډي کې ناستې او دروازې شیشې دی چې دی نو دا ښکته دی او ایسی لګېدلې هېڅ فایده نشته دی نو مونږ روجې هم نیسو او بیا د روجېونه چې کوم ضرورت دی او د دې چې کومه مطالبه ده زمونږ نه هغه مطالبه کې که مسلمان کوتاهي وکړي نو د دې خدا مطلب شو چې یو خوا علاج روان دی او بل خوا بدپرهیزي روانه ده نو چې علاج سره پرهیز نه نو هغه صحت د تقوا هغه بیا نشي حاصلې دی څنګه چې بدن صحت نه مومي داسې روح هم صحت نشي مونده بغیر د پرهیز نه د حضرت کعب ابن عجرہ رضی اللہ تعالی عنہ نا روایت دے اغا فرمائی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احضروا المنبر فحضرنا فلما ارتقى درجة قال آمین فلما ارتقى الدرجة الثانية قال آمین فلما ارتقى الدرجة الثالثة قال آمین فلما نزل قلنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم سمعنا منك اليوم ما كنا نسمعه حضور پاک صلى الله عليه وسلم او فرمائل احضر المنبر منبر ترانز دو شيء فحضرنا نمونگ طول منبر شریف ترانز دوش نو پیغمبر علیہ السلام چې په یو پوړې د منبر خپل مبارک کې خودا نو وی فرمایل چې آمین بیا په دویمه پوړې باندې مو فرمایل آمین په درېمه مو فرمایل آمین نو چې بیا د منبر شریف نه راکوز شو نو مونږ ته وی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ستاسو نن هغه څه ورېده چې نور کله مونږ ورېدلې دا حالت خو مخکې مونږ ته نو کتلې چې تاسو په یو پوړم آمین او په بلم او بیا په درېمه باندې هم دا یو ناشنا عملو پیغمبر علیه السلام وته فرمایل ان جبریل عرز لی حضرت جبرائیل را ترالو فقال نو جبرائیل اوی بعد من ادرک رمضان فلم یغفر له بعد او بعد دا دواړه ټکی راغلی دي بعد چې بضم العين شي د عين په پیخ باندې شي نو د دې معنی بعد عن الخير د خیر نه لری شو
او چې د عین زیرو وي بعیده نو د بعیده معنا د هلاکا پلان کې هلاک شو نو دا ټکی په دواړو طریقو باندې ویل شوی دی د خیر نه لري شو یا د خیر نه دی لري شي نو دا هم خطرناک خبره ده د خیر نه محرومېدل او چې وای چې بعیده هلاک دي شي نو دا هم ډیره خطرناک خبره ده نو پیغمبر علیه السلام مبارک بوي امين نو صحابه ته او فرمایل چې جبرائیل راته وي چې هغه کس دی هلاک شي چې په چا باندې رمضان راشي او د ته پکې بخنه و نشي بیا ماوی امين او یو روایت کې دا سره غلی چې جبرائیل علی السلام ماته وی ته په امين وایا زب خیره کوم او ته په امين وایا نو د جبرائیل خیره او د پیغمبر علی السلام پاغه باندې بیا امين ویل د دې په قبلیدو کې بس شک پاتې شي خیره خو پیغمبر علی السلام نه کولا او چې کله کړي دنو بیا خو یقینا غډیر لویه خبره ده اب ډیر بدنصیب خلک چې چاته د پیغمبر علی السلام خیری شوی دي نو حضرت جبرائیل علی السلام بچی سووی نو پیغمبر علی السلام با امین وی بیا په دوی ما پوره باندې چې ما امین وی دا میاغه وخت کې وی چې حضرت جبرائیل راته وی چې آغا کس بعد من ذکرت عنده فلم يصلي عليك آغا کس د خیر نه دی محروم شي آغا کس دی هلاک شي چې ستا تذکره د آغا په وړاندې اوشوا او آغا په تا باندې درو شریفو نه وي داسې سړی دی هلاک شي داسې باندې آدم دی هلاک شي چې د آغا مخکې د پیغمبر علیه السلام نوم واغستې شي او دی درو شریفو نه وي مونږ ټولو ته پکار دی چې درو شریف دی وایو مختصر درود داده صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم نمازه کا آمین وی بیا چې کله درې مې پوره ته شوم نو پیغمبر علیه السلام فرمای وی جبرائیل وی چې بعیده من ادرک ابویه الکبر او احدهما فلم يدخله الجنه اگر کس دی هلاک شي چې دی د خپل مور او پلار بوډاواله د دواړو یا په دواړو کې د یو د دې عمومي بده په ژوند کې مور بوډا شوی دا پلار بوډا دی یا دواړو کې یو نو د مور او د پلار خو اسه مدب او خدمت پکار دی خو چې بیا ضعیفان شي کمزوري شي بوډاګان شي نو بیا خو خدمت ته ډیر محتاجی بیا خو په لږه خبره خفه کیږي او په لږه خوشحالیږي د ماشومانو په مثال شي نو آغا وخت کې بیا د دې خدمت او د هغه ادب او خیال ساتل چې دینو دا ډیر پکاري نو آغا کس دې هلاک شي چې په ده باندې دا مرحله رااله چې پلاری بوډا دی یا مور بوډا ده یا دواړه او د هغه د خدمت په وجه د جنت ته داخل نشو جنت ته دتلو یو آسان موقع د تخده ورکړی و د پلنډ باندې جنت ګټلې شو د مور پلار په خدمت باندې او د بیا م آغا خدمت او نکو جنت او نګټلو نو دا کس د هلاک شین وای ماوي امين نو مونږ بده د خیال وکړو چې دا درې واړه اعمال چې دي دا داسې اعمال چې په لګ عمل ډیر اجر ملاويږي په روزه باندې په تراوو باندې په تلاوت باندې د الله په لار کې په خرج کولو باندې په روزه کې سډیر زیات اجر او ثواب انسان ته ملاويږي بلکل د نیکی او ګرم بازار لګېدلې د شیبو باران د رحمتونو او پاغه کې پچا باندې د رحمت غساس کې پریو نزی او څوک پاغه کې د خیر غجولې ډکه نکی نو داسې کس دی وای هلاک شي چې رمضان غونډې میاش پراله او د تب بخنه و نشوا نو ما امین وې ځکه دې کې خامخه بخنه چې دنو دا پکار و پلګو نمبر یو سړی پاس کیږي او بیا ماغه نمبر څوک وانهلی کله چې په ډیرو نمبر پاس کیدري نو سړی و یره ډیر نمبر مې نشو اغسته خو چې کله په معمولی نمبر باندې استاد تا پاس کړي او هغه معمولی نمبر یو سړی وانهلی نو د دې لپاره بیا ډیر افسوس دی نو په دې رمضان شریف کې خو په لګ عمل باندې خدای ډیر خوشحاليږي او بخنه کوي خپل بندګانو ته خو چې بیا هم پکې چاته بخنه و نشو
نو دتا پکې بیا خیره جبرائیل علیہ السلام کړی دی او پیغمبر علیہ السلام پی آمین ویل دی. خبیا دروش شریف دی نو داسې یو عمل دی دروش شریف چې په لږ عمل ډیر ثواب ملاویږي. دروش شریف وایا په دنیا کې بم خدای او رسول ته نږدې او په قیامت کې بم پیغمبر علیہ السلام ته نږدې. ان اول الناس بی یوم القیامه اکثرهم علی صلاة. دا قیامت په ورځ به ټولو کې زیات نږدې ما سره هغه څوک چې ما باندې زیات دروش شریف وي. نو په دروش شریف باندې هغه سخت ورځ د قیامت په انسان باندې آسانیږي، یقینا پې آسانیږي. او د پیغمبر علیه السلام هغه نږدېوالی او هغه قرب هغه پې حاصلیږي. او دروش شریف سره د پیغمبر علیه السلام شفاعت د انسان نصیب کیږي. دروش شریف سره په انسان د الله لس رحمتونه نازلیږي. من صلى علی واحدة صلى الله علیه عشرة. چا یو ځل په ما باندې دروش شریف وي الله پاک لس رحمتونه په هغه باندې نازلوي او لس مرتبې د ده پورته کیږي، لس ګناهونه معاف کیږي. نو داسې بنی آدم چې په دروش شریف باندې ډیر څه حاصلولی شي او دی بیا هم دروش شریف نه وایي. دروش شریف چې د چا نه ایر شو داسې شوا چې ده د جنت لاره ایره کا. او دروش شریف چې سوده وایي د ده نه غټ بخیل بل نشته، دا ډیر کنجوس دی چې د په لږ عمل ډیر ثواب حاصلولی شو او د هغې نه بیا محرومه شو. او بل عمل چې خودلې دی نو هغه دا دی چې چاته د مور او پلار د خدمت موقع خدای ورکا او خاص کر د بوډاوالي زمانه دواړه یا یو او د هغې په وجه باندې جنتو نه ګټلو نو بله به کومه داسې موقع چې دی به بیا جنت ګټي. د مور پلار په خدمت خو جنت بالکل په اسانه ملاویږي. د مور د خپو د لاندې جنت دی. الجنة تحت اقدام الامهات. ستا په کور کې ستا د مور د خپو لاندې جنت پروت دی او بیا هم هغه جنت تا حاصل نکو نو دا څومره لوی محرومتیا ده، دا څومره لوی نقصان دی. روایاتو کې راځي چې دا مور او پلار ستا دپاره جنت هم دی او ستا دپاره دوزخ هم دی. که د خوشحال که جنت ته ولاړ شي، که خفه شو درنه نو دوزخ ته به ځي. دا مور او پلار د جنت دروازه ده، ستا خوښه ده چې په کومه دروازه باندې ورداخلیږي. اوس د دې دروازې ته حفاظت کې او که ضایع کې دا ستا په اختیار کې ده. نو چې خدمت یې وکړې، ادب یې وکړې، خیال یې وساتې نو هغې په وجه به ته جنت په اسانه باندې وګټې. او د مور او پلار طرف ته د هغې مخ ته د محبت په نظر باندې کتو سره د قبول شوي حج ثواب ملاویږي. قبول شوي حج د حج دپاره څومره د انسان خواهش او تمنا وي. نو یو خو هغه فرضي حج دی چې هغه مناسک حج په هغه مخصوص و مقاماتو کې هغه مخصوص عبادات مخصوص ورځې دي، هغې سره خو هغه فرضي حج د هغې غاړه خلاصیږي. خو یو د حج ثواب مور پلار ته په کتو باندې نصیب کیږي چې مور ته دې وکته پلار ته دې وکته د محبت په نظر نو د قبول شوي حج ثواب پرې ملاویږي. او بیا هم یو بدبخته زوی وي یا یو بدنصیبه لور وي چې د مور او پلار د ادب او د خدمت د نه کولو په وجه باندې ځان د جنت مستحق جوړ نه کړي نو د هغه دپاره هم خیره شوې ده چې دې د خیر نه محرومه شو، دې دې هلاک شي. جبرائیل علیہ السلام وی هلاک دي شي او پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې آمین. نو مسلمانانو وروڼو، د رمضان المبارک قیمتي لمحات دي. په دې کې مور او پلار رضا کول، د هغې نه معافي غوښته او که وفات وي نو د هغې د ایصال ثواب زبردست اهتمام. که یو سړی مالی عبادات نشي وربخلی، تنگ دسته دی، نو بدني عبادات دی کوي، تلاوتونه دی کوي، دروش شریف دی وایي، ذکرونه دی کوي، صورت اخلاص او صورت فاتحه دی ډیر ډیر وایي، او خپل وفات شوي مور او پلار ته د هغې هغه ثوابونه وربخي. الله پاک به په فرمان بردارو کې دی راولي، اجر او ثواب به زیات شي. دارنګه د رمضان المبارک چې کوم لمحات پاتې دي په دې کې کثرت سره تلاوت وشي، تلاوت کې د یو بل سره مقابله وشي. زمونږ دې مدرسه کې الحمدلله دې ملګرو ماته خبره کوله او دا طالبان چې کوم دلته دېره دي د دې د ختم القرآن په خپلو کې روزانه مقابله وي چې څوک به ډېرې سپارې تلاوت کوي. وایي داسې کسان په کې وي چې یو ختم د ورځې وکړي نو لس او دولس سپارې ورپسې سیوا مو وایي.
روزانه یو ختم د قران شریف او ورپسې کله ته کله لس کله دوله سپاره سیوا هم دا الحمدلله زمونږ دی جمعات کې دا واړو واړو ماشومان چې کم دیر دی دی ته الله دا سعادت نصیب کړی دی ټول ورځ تلاوت کې تیر شي دیر سپاره و یو لس ورپسې نور هم وای دا څومره لوی سعادت دی د دې د مور او پلار څومره بختور دي چې ختم وکي او بیا وي خدای ما وبخي زما مور او پلار وبخي نو هغه مور او پلار یې څومره خوش قسمته دي چې بچی یې د ورځې دیر سپارې وایي او لس ورپسې بیا نور هم وایي دولس ورپسې نور هم وایي نو دغه کې د یو بل نه مخکې کېدل پکار دي د روش شریف کثرت سره ویل پکار دي عبادات چې کوم عبادتونه د چا نه پاتې وي تغی وصیت بکاری چې کم د په وس کې نی حج مثلا چا نی کړه وفات شوی دا غی غاړه خلاصول پکاری زکات د چا په ذمہ پاتې هغه دی ورکی منزونه د چا په ذمہ باندې پاتې دا غی قضا دی رو ګرځي څومره منزونه اندازه تن یو مونس بس دی یو مونس کوي یا یو مونس مخ کې دی یو مونس کوي یا د دوه منزونه کوي نو هغه قضا به په دغه طریقه باندې راو ګرځي نو مسلمانانو رونو د لوټ مار میاشت داسې لمحات دي چې ډېر قیمتي لمحات یو رمضان المبارک یو د مور او پلار خدمت او یو عقاید او جهان صلی الله علیه وسلم مبارک باندې کثرت سره درود شریف ویل او ما د توبه چې علاج سره سره د پرهیز ډېر خیال ساتل بعض بد نصیبه پروژه کې د دروغو نه نه منې کیږي بعض بدبخته پروژه کې د حسد نه نه منې کیږي د حسد باغ اور کې پروژه کې سوځيږي پروژه کې جب په قابو کې رانه شي او تکبر درو پرده حق ناروا حرام بے حیائی د دغه کارونو نه ډیر خلک ځان نه ساتي د بے حیائی په کارونو کې ډیر خلک اخته دي وای ټایم پاس کو روزه مونې ولې دا روزه سعودي د پاره نسی چې ته په ټایم پاس کې دا خو قیمتي لمحات دي دغه خو خوب هم دومره پکار دي چې څومره ضرورت وي باقی وخت په عبادت کې تیرول نو د عبادت د دې علاج سره سره د پرهیز ډیر خیال ساتل پکار دي چې دا جبه دې په قابو کې راشي غیبت په ونه کې دروغ په ونه وي د چا خلاف خبره ونه کې د خپل ګناهونو معافي د الله تعالی نه غواړي او چې کم کمزورې دي هغه طرف ته متوجه شي هغه د ځان نه لري کې نو دغه کامیابی د الله تعالی دی د روزې مقاصد او کې زمونږه کامیابی نصیب کی او دا چې کومه خیره شوی ده دغه نه دی الله مونږ او ساتي مونږ د هغه طاقت نه لرو چې جبرائیل السلام وای چې هغه کس دی هلاک شي او پیغمبر السلام په وای چې امین نو دا ډیر داسې د افسوس خبرې دي الله دې د دغه نه مونږ او ساتي باغه خیرو کې د خدای مونږ نه راولي پیغمبر علیه السلام مبارک چې څومره دعاګانې کړې دي څومره خیرونه غوښتې دي هغه ټول خیرونه دي الله زمونږ نصیب کړي مونږ په مسجد حرام کې ناشتو نو یو کس رالو زمونږ والد صاحب مبارک ته رحمت الله علیه هغه ته وای چې سیبه دې ملتزم شریف کې او په دې مقام ابراهیم کې خدا خلق هشته هشته دعاګانې کوي او مونږ خو عام خلک یو اهمیان خلک یو دعاګانې مونږ نه دي زده کړې نو ماته خو ډېر افسوس رالو چې ګوره خلکو ته څومره هشته هشته دعاګانې ورځي او مونږ څه نه دي زده کړې نو استاد تاسو راته وایي زه څه دعا کوم نو زمونږ والد صاحب مبارک نور الله تعالی مرقده چې الله وته ظاهری علم هم ورکړو او باطنی علم هم الله ورکړو نو هغه مبارک وته فرمایل وای دا سی وایا چې خدای پاکه و دې حرم شریف کې چې دا څومره خلک ستانه خیرونه غواړي باغې ټولو کې زمای سو کې دا څومره خلک چې ستانه څومره خیرونه غواړي باغې ټولو کې ته زمای سو کې نو دا هر یو سړی په غو دعاګانو کې تراله دومره جامع دوی وته خو دلا دا مرشد چې خلک نسی د دغه د پاره نسی چې ګرانه ګرانه مسلې وي او هغه وته په اسانه ټکو کې حل کی نو الله دې په قبر انوارات نازل کی الله دې درجه نور هم پورته کی الله جل شانه دې د ټولو مردگانو مغفرت کامله نصیب کی او زمونږ استاد دې الله خپل رضا او د خپل حبیب صلی الله علیه وسلم اتباع نصیب کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى بجاه حبيبك المصطفى صلى الله عليه وسلم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.